سلامونه زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو په خاص ډول زموږ د ټیکنیکل شاهد یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشئ خدای دې وکړي چې ټول ښه او جوړ صحتمند اوسئ. ګران دوستانو ملګرو موږ بیا ستاسو لپاره یوه ډېره بهترینه ویډیو اپلوډ کړې ده. خدای دې وکړي چې نننۍ ویډیو هم ستاسو ټولو دوستانو ملګرو د خوښې وړ وګرځي. په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته یو ډېر زبردست بهترین پلیر ښیو چې یو نوی پلیر دی، یو ډېر زبردست پلیر دی. د همدې ویډیو پلیر په واسطه تاسو کولی شئ چې په یوه وخت کې زیاتې ویډیوګانې پلی کړئ، مثال تر شپږو پورې 3 4 هر څو ویډیوګانې چې تاسو غواړئ په یوه وار سره یې پلی کولی شئ. یو ډېر زبردست اپلیکیشن دی. همدغه کوم پلیر چې دی نوی راوتلی دی تاسو ته همدا هم وښیمه. همدغه پلیر دی ملګرو، تاسو دلته وینئ مولټي ویډیو پلیر دی. همدغه به ما تاسو ته د همدغه ویډیو په ډسکریپشن کې لینک هم اچولی او تاسو یې پلی سټور کې هم سرچ کولی شئ. که پلی سټور کې مو پیدا نه کړه د همدغه ویډیو په ډسکریپشن کې به لینک وي، د لینک ته لیاره هم ډاونلوډولی شئ. هر کله چې تاسو په همدې باندې کلیک وکړئ تاسو ته اوس زه مکمل طریقه ښایم، تاسو ویډیو تر پایه وګورئ. هر کله چې تاسو په همدې کلیک وکړئ تاسو ته یوه همدغه شانته صفحه درومي، دلته به تاسو په مولټي پلیر باندې کلیک وکړئ. دلته ملګرو تاسو چې څو ویډیوګانو پلی کول غواړئ هغه به تاسو انتخاب کړئ. په همدې سینګل پلیر کې یوه ویډیو انتخابیږي، دلته بیا په 3 پلیر کې 3 ویډیوګانې تاسو انتخابولی شئ، دلته په ډبل پلیر کې 2 ویډیوګانې، دلته بیا په 4 پلیر کې 4 ویډیوګانې تاسو انتخابولی شئ. زه په همدې باندې کلیک کوم، تاسو متوجه اوسئ. هر کله مو چې دلته کلیک وکړه تاسو ته همدا شانته یوه صفحه راځي، دلته چې ستاسو سره په کوم فولډر کې ویډیوګانې وي هغه به تاسو انتخاب کړئ. زه دلته مثال په همدې باندې کلیک کوم، دلته یوه همدا ویډیو انتخابوم، مثال بله مثال همدا ویډیو مې انتخاب کړه 4 ویډیوګانې. دلته مثال یوه بله ویډیو هم ګورم، دلته مې یوه همدا انتخاب کړه، یوه مې همدا انتخاب کړه، دلته یې بیا په همدې ډن باندې کلیک کړئ. هر کله چې په ډن باندې کلیک وکړه دلته تاسو ګورئ ملګرو 40 ویډیوګانې دلته پلی کېږي. دا هم پلی شوه، دا هم پلی شوه، تاسو دلته وینئ دا هم پلی شوه، دا هم پلی شوه. 40 ویډیوګانې دلته مثال پلی شوې، تاسو دلته وینئ. نو په همدې ترتیب تاسو کولی شئ چې همدې پلیر څخه استفاده وکړئ. که غواړئ چې مثال داسې ویډیوګانې تاسو پلی کړئ 40 ویډیوګانې په یوه وخت کې یا 3 یا 2 ویډیوګانې قسمه مختلفې، نو تاسو بیا همدا یو ډېر بهترینه پلیر دی. همدا پلیر چې مثال مولټي ویډیو پلیر همدا را ډاونلوډ کړئ. نو تاسو ته بیا هم وایم چې همدغه اپلیکیشن که تاسو پلی سټور کې نشئ پیدا کولی، مثال تاسو سرچ کولی نه شئ، د همدغه ویډیو په ډسکریپشن کې لینک دی، په لینک کلیک کړئ او تاسو یې په اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ. د نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ چې په آینده کې هره نوې ویډیو اپلوډ کیږي تاسو ته په خپل وخت سره در ورسیږي. د خدای په امان ټولو دوستانو ملګرو ته ښه وخت، په خدای مې سپارلي یاست.